خبره واضح ده په دې زموږ د ټولو مسلمانانو سر خلاص دی چې کله الله پاک انسان پیدا کی دنیا ته راوستوي نو د دې لپاره د ژوند تیرولو اسباب وسایل دا لازمی دي د دې بغیر ژوند نه تیریږي ځکه قران کریم کې الله پاک وای جعل الله لكم قياما د انسان د لپاره روزي چې دا مال چې دی د دې استعمال لازمی دي د دې بغیر زندگی انسان نستې راولي لازمی هر انسان ته پکار دی چې دومره اسباب وسایل د سره وي چې د خوراک چشاک لباس مسکن د خپل د اولاد بچانو دا د ته مهیا وي بیا به د دې سړي زندگی په امن وي په سکون وي په راحت وي او که یو څوک داسې سي چې هغه وایي نه بس ما ضرورت نسته توکل علی الله پر داسې طریقه باندې چې محنت نه کوم څه ګټم نه کوشش نه کوم نو دا د اسلام د تعلیماتو څخه منافی غلطه خبره ده بلکې دې ته عمر فاروق رضی الله عنه وایي چې دا سړی چې دی محنت نه کوي مال نه ګټي په جایزه طریقه او چې کوم د زندگی د معاش مسله ده د دې د حل کولو کوشش نه کوي دا متوکل نه دی متأکل دی مفت خور دی کوشش ده دادی چې بس د الله بندگان دی مال راکی زبی خورم نو کله د ځانه یو نوم کشیر دی پر ځان باندې کله بل نوم کشیر دی نو که په دې شکل کې د ځان نه بزرگ جوړی یا د خلکو ځان و خلکو ته په یو بل نامه معرف کوي دا ټول په اسلام کې معنی دی بلکې حکم دادی چې د مسلمان د پاره د حلال روزی طلب کول لازمی فرض دی لکه المنز فرض دی زکات فرض دی روزه فرض ده حج فرض ده دا سی دا عمل هم دا کار هم فرض دی او بل خبره د رزق پر زیت چې پر موږ دی دا رزق به موږ په دې پسې جنگ و جدال کوو جګړې به کوو فساد به کوو د حلال و د حرام خیال به نه ساتو د خپل و د بل هغې لحاظ به نه ساتو دا حکم دی د اسلام او که په دې کې د اسلام څه نور لارښودنه هم سته زموږ ستاسې دپاره نو محترمو کتونکو اسلام یو داسې بهترین او ښایسته مذهب دی داسې یو لار ده چې انسان کله د مور د نسه پیدا سلو تر کومې ورځې چې یوه قبر ته سپارل کیږي د دې ټولې زندګۍ د یوه یوه منټ د یوه یوه سکنټ د یو یو عمل تشریح موږ ته کړی ده بیان یې موږ ته کړی دی چې په دا شکل باندې په دا اصولو باندې پر دا طریقه باندې پکار دی چې ته خپل ژوند تیر کړې